بسم الله الرحمن الرحیم ټولو پښتنو ته سلام وایم ستړي مشي درنو پښتنو د وطن حالات چې یو ورځ نه ده او نه چې یو مخصوص وخت دی او نه یو څه مخصوص خلک دي بلکې هر وخت هر ځای ټول پښتانه د دغې بدو حالاتو سره مخ دي کله په یو وار کله په بل واری راځي او موږ ټول ورته ګورو او سترګې بس پې پټې کړو په چا غم راشي پنځه ورځې درد ولمانځي لس ورځې د قام دا لویه غمي ده دی د خپل ذات پره محدوده پرېږدي او بس خبره ختمه دا هیڅ ذاتي خبره نه ده باجوړ کې دماکې ختم شوې نه اوس هم شروع دي ټارګیټ کیلینګ په پښتون وطن کې شروع دی په کورمه کې حالات هغه رنګې بد دي خیبر خلک نن هم په دې نه پوهېږي سبا ورځ به څه وي پېښور هغه شان دی تر کویټه پره دغه ټولې سیمې یو یو په نمبر باندې وار پې راځي در تیر کی یو علاقایی بیا په علاقه کې دننه چې د چا سره وشي هغه یې په ذاتي ډول باندې یو کیسه شمار کی او بیا خبره له منځه لاړه شي نن هم په وزیرستان کې ډاکټر ګلالم باندې یو برید شوی دی څه ذاتیات یې و هیڅ نه دا ټول چې کیږي دا دلته د چا ذاتي دشمني نه ده چې په هغه بنیاد ورسره کیږي دا د یو قبیلې د یو علاقې په بنیاد باندې د چا سره دشمني نه ده شوې دا زموږ په خاوره باندې د دنیا د لویو قوتونو جنګونه چې دا د دغې ملک جرنیلانې د ډالرو په خاطر زموږ خاورې ته راوړي دا د هغې برخه ده هغه د یو بل چګول د یو بل ختمول د یو بل وهل یا د یو بل پورته کول په دې بنیاد په دې خاوره باندې د پراکسی جنگ په صورت کې کی چې د یو بل لارې ونسی د هغو دپاره د جنگ ضرورت وي محترم اوس په داسې حالات کې دا اوس موږ جلسه وکړله بیا کریک ډاون شروع شو نو آپشن دا و یعنې زموږ سره دوې لارې وې په دې درد او په دې غم په دې وینو په دې اوښکو د پښتنو په دې بدحالي چې لا هم ورځ تر بلې زیاتېږي په دې غلي کېنو دوم دا و دومه لار دا وه چې نه غلي نه کېنو راپاس نو چې ته راپاسې هغه دې بیا نه پرېږدي هغه خامخا بیا تا ستړیوي هغه تا تنګوي هغه دې وهي هغه دې جلته کوي هغه فایار در بندې کوي په یو صورت کې هم هغه دې نه پرېږدي موږ لاره دا خوښه کړه چې دا خپله خاوره دا خپل اولسونه داسې یوازې نه پرېږدو که دوی په غم ککړ دي موږ هم ځانونه په غم ورسره ککړ وو که دوی خلک ځوروي موږ د دوی په سر راپاسو بیمو چې څوک ځوروي هم دې ځوروي د دغې په بنیاد جلسه چې وشوه بیا یو کریک ډاون شروع شو ګوره په جلسه کې ځینې خلک وایي چې سختې خبرې شوې دي تاسو دا وګورئ پی ټی ایم لا نه و جوړ سختې خبرې داسې ماشومان و چې لا زده هم نه وې دوه دوه کاله عمرونه په بمبارو کې هغه وژلي دي دلته د ای پی ایس ماشومانو کوم سخته کارونه کړي چې معاف کړي دي ما ته راوښایي په دې پښتونخوا کې په سلګونو په زرګونو مثالونه دي چې نه دي هغه نه پرېږدي دا وطن دا خاوره د دوی ټارګیټ ته په دې باندې چې کوم جنګونه کیږي په هغه کې لوی لوی ګټې دي د دوی لوی لوی ډالر یې اخلي هغه به څنګه دا پرېږدي زمونږ هغه ملګري چې لا دا جلسه هم نه وه شوې نیولي وي د هغه سره کوم عمل وکړو کوم وهل یې پې تېر کړ لحظه دا د خبرو کیسه نه ده او بیا موږ نور وڅه کړو موږ د شپږو کالو نه خبره کوو کوو ته سره څوک اوري نه او بیا بل سټ ته هغه مسلسل لګیا دی نور حالات خرابوي نور یې خرابوي نور یې خرابوي او تا ته به وایي چې ته به غلی ته به غږ نه کوې دا امکان نه پیدا کیږي چې پی ټی ایم به غلی شي موږ د خپل وطن د خپلې خاورې سره د مزاحمت وعده کړې وه نن هم په هغه وعده ولاړ یو محترمو
چې جلسه وشو کریک ډاون وشو ملګری یې ونیول په کریک ډاون نه علي وزیر نن په جیل کې دی نور ملګری دي ورسره ولس یار دی فدا دی بل ها ډېر ملګری دي چې یو یو نام اخلي بلکې ایمان مزاری یو و یعنی فیمیل واغای هم ونیول یو خبره زه دلته واضحه وم زمونږ ملګري یا وکیلان چې زمونږ د ملګرو سره د بندي ملګرو سره په د دوه درې ورځو کې یا د عدالت په دوران یا په تاڼه کې میلاو شوي دي نو انویسټیګیشن په نامه باندې دوی چې کوم جسماني ریمانډ ورکړی دی هلته د دوی نه یو پوښتنه یو غوښتنه ده چې تاسو د طالبانو په ریسیټلمنټ باندې دوهم ځل دلته راوستلو په دې خبره باندې شور ولې کوئ دا زمونږ خپل خلک دا تاسو پوښتنه وکړئ دا چې کوم د جسمانی ریمانډ په نامه باندې دوی غاخلی عدالت نه او ججان یې ورکوي تا یوازې دا خبره ده تصوات نه واخله ترجمنه پر تحریک ډېر لوی کردار ادا کړ چې دلته د بیا جنګ یا داسې حرکات نه وي چې د هغې نه بیا جنګ جوړیږي نن د هغې خبرې دي دلته د ذات مسله نه ده دغه ملګرو علي وزیر ته په جیل کې وی هلته په حوالات کې ویلي دي چې موږ دې چې اوس مړ کو ستا د پوښتنې به بیا څوک نه وي بیا به د څوک پوښتنه رانه کوي واقعي تا ابینندن نه شو وژلی ځکه چې ابینندن خپل ملک لري خپل سټیټ لري پوښتنې کس یې څه دی تا ریمنډوس نه شو وژلی نه دې وهلی شو ځکه هم چې هغه خپل سټیټ لري د پوښتنې کس یې څه دی تا پښتانه ته څه پیغام ورکړه په دې الفاظو سره ستا د پښتنې هیڅوک نشته محترمو په دې باندې چې دوی کریک ډاون شروع کړی دی موږ نه غلي کېږو نه غلي پاتې کېږو د قربانۍ وخت دی یا به د خپل وطن د خپلې خاورې نه دا بده ورځ لرې کوو او یا هر ډول قرباني چې راتلله موږ به ورته تیار په یکم ستمبر به د ستمبر په اولم تاریخ 2023 به په کوټه په پېښور او په کراچۍ کې د پښتون ژغورنې غورځنګ له اړخه احتجاجي لاریونونه کېږي په لویه کچه به کېږي د ټولې صوبې ملګرو نه خواست دی چې هغه دې ته ځانونه راورسوي هر هغه سیاسي تنظیم چې د پښتنو په درد باندې زړه دردېږي هغو ټولو ته زموږ دعوت دی چې راشئ چې په دې حال کې تاسو د پی ټی ایم د ملګرو خبره مه کوئ د کامو د وطن خبره وکړئ چې د هغه درده نه وي د هغه درد دې لرې شي په دې کې انداز به موږ د دې نه پس بیا اعلان کوو په دغې لاریونونو کې او د خپل راتلونکي تګلارې اعلان به کوو موږ کینونه او په دې احتجاجونو کې به زه خپل هم موجود بم زه به هم په دې کې ګډون کوم سره د ملګرو او بیا په 15 ستمبر باندې په سکاټلند ګلاسکو کې د پی ټی ایم احتجاجي لاریون دی سبا ویشتم ته په برسل کې د یورپی یونین د پارلیمنت مخې ته بلجیم کې دی په 14 تاریخ په مانچستر کې په 16 تاریخ په برمنګم کې په 14 اکتوبر په کریډف کې او په 19 اکتوبر په لندن کې احتجاج دی خو پی ټی ایم د ستمبر په میاشت کې به یو اوونۍ په ټوله دنیا کې یو اوونۍ د دې دپاره تیروي چې موږ به یو پمفلیټ لیکو د پښتون وطن سره چې کوم ظلم دې ریاست لګیا کړی دی کوم جبر یې لګیا کړی دی او عام اوازو د غږ بند کولو هم کوم کوششونه او جبر د هغې دپاره لګې کړی د دې ټولو ډیټا به په ټوله دنیا کې په هر هیواد کې په میلیونونو پمفلیټ یو یو وګړی د دنیا هر انسان ته موږ رسو د دنیا د هر انسان په ذهن کې چې د دې ریاست جبر او د پښتنو مظلومیت څنګه ښکاره کوي د ستمبر په میاشت کې به د انساني حقوق چې څومره هم ادارې دي داغو دفترو ته به هم زموږ ملګري
پلوش مار ورزی او حال تا با دا پختونو سرا چه کم ظلم جبر در تروان دای پا آغی بانده پا لیکلی شکل که هم او پا ویلی شکل که حال تا خبره کبی دل تا چه کم ادالتونه تی یا دل تا چه کم دا دی مخی تا با هم رازو خوار سرا با مون بیا پراتلون که ورزو که ایران کهو مون دخپل مزاحمت دا سلحیز طریقی یو بل شکل هم لیدلی دی چه دا آغی اعلان با هم کهو خو فلال تر د احتجاج ته د ملګری تیاری وکي په احتجاج کې به بیا نور اعلانونه کیږي چې راتلونکي موږ څه کوو هسې هم وطن غرق دی نه مو څوک تعلیمونو ته پرېږدي نه مو څوک روزګارونو ته پرېږدي نه مو څوک ژوند ته پرېږدي بس چې راووزو او خپل یوځای کېدل شروع کړو چې کله موږ یو شوو بیا نورې اسانې دي چې کله زموږ په داسې پرېشر دور کې به راووزي چې کله پرېشر دی زیاته چوي دومره به زیات راوز موږ دې انداز باندې د ده دلته د جبر چې کوم یو طرز دی هغه موږ ختمولی شو خدای مو تل خوشحال لره غلي کېناستل زموږ سره نور لاره نه ده پاتې شوې معاف کېدلی هم نشي څوک په دې کې خوشحال اوسئ راووزئ مزاحمت پکوو مننه.